د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې تاسو ټول درنو اوریدونکو براته روغ او جوړ اوسئ. زه یار محمد پردیسیم او تاسو ته د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه وړاندې کوم. په روانه خپرونه کې بر سره واورئ چې د ننګرهار اطلاعات او فرهنګ ریاست د افغان فرهنګ نړیواله ورځ ولمنځله. عبدالمنان شیوای د شرق د سولې په خبرو کې د هیواد د رسنیو د ځای د مشخص کېدو غوښتنه وکړه. د اطلاعات او فرهنګ وزارت وزیر محمد طاهر ظهیر وایي د اطلاعات او فرهنګ وزارت د ځوانانو د فرهنګي فعالیتونو او کارونو ملاتړ کوي او په هرات کې د میرزایان برناباد کتاب مخکتنه وشوه. له ښه شاعر هدایت الرحمن ډاډ سره دغه په شاعرۍ مرکه لرو. شیری دکلومه بدرته حضرت یوسف یوسف زیا در وړاندې کړي او د خپرونې د پای او د پوهنې په برخه کې بدرته یو پزله پوری ادبی مطلب در وړاندې کړو. نور مطالب ورستا خو په پیل کې د تیری ونی فرهنګي خبرونه ل خپل همکار نصرت الله عمرزی څخه اورو. د ننګرهار اطلاعات او فرهنګ ریاست د افغان فرهنګ نړیواله ورځ ونمنځله. د ننګرهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست د افغان فرهنګ د نندارتون او نورو بیلابیلو برخو په لرلو سره د کلتور نړیواله ورځ د فرهنګي غونډې په نامه ونمنځله. په غونډه کې د ننګرهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس رحیم الله خوګیانی وویل چې افغانان له هر پلوه بډایا او غنی کلتور لري چې د ژوند هر برخه او اړخ پکې خوندي دی. د خوګیانی په خبره کې افغانان د اوسنی ساينسي نړۍ سره سره خپل کلتور وپالي نو نه یوازې چې د مترقي هیوادونو سره بسیال شي بلکې نورو ملتونو او کلتورونو ته د خپل اصیل کلتور د لګد لپاره به هم زمینه برابره کړې وي. هغه وویل د تیګې کې خودل جرګه اشر عذر واک غمرازی د افغانانو هغه دودونه او د کلتور مهمه برخې دي چې دمګړی نړیوال او نور ملتونه یوازې د نوم او بڼې په بدلېدو پر دود او پاللو ټینګار کوي. په همدې حال کې د صنعت او سوداګرۍ رئیس محمد حسن محسن د دغه ډول پروګرامونو پر جوړولو خوښي وښوده او ژمنه یې وکړه چې په راتلونکو ورته پروګرامونو کې به له اطلاعات او فرهنګ ریاست سره خپلې همکارۍ ډېرې کړي. محسن وویل چې لاسي صنایع او کورنۍ پانګونې له پخوا زمانې د افغان میرمنو او افغان ملت د کلتور برخه ده چې اوس مهال هم دوی په بیلابیلو برخو کې ډیر شمیر لاسي صنایع لري چې د افغان کلتور د ژوندي ساتنې او بډایا کېدو لپاره دوی لا دغه صنعت ته وده ورکوي. د اطلاعات او فرهنګ ریاست سره ژمنه وکړه چې په راتلونکو کې دغه ډول پروګرامونو کې به ورسره د ننګرهار د ټولو سیمو د لاسي صنایعو نندارتون هم جوړ کړي چې د صنعتي کلتور په پیژندلو کې له نویو ځوانانو سره مرسته وکړي. په دغه غونډه کې پر مشاعرې سربیره د خوسی لوبه پهلوانی جمناستیک حرکتونه د کوچیانو اتڼ او موسیقي هم وه چې د غونډې د ګډونوالو توجه یې جلب کړې وه. د افغان کلتور په دې غونډه کې کېږدۍ اوخ میچن چج منګي لاټین او لیمڅې د افغاني کلتور نور هغه وسایل و چې د دې غونډې ښکلا یې ډېره کړې وه. د یادونې وړ ده چې د غونډې ډېر شمیر ګډونوالو د کلتوري محفل له هرې برخې خوند اخیست او ټینګار یې کاوه چې اطلاعات او فرهنګ ریاست د خپلو دې ډول هڅو ته لا دوام ورکړي. دوی له یاد ریاست څخه مننه وکړه چې د نوو ځوانانو لپاره د خپل کلتور د پیژندنې زمینه برابره کړي چې له یوه طرفه ځوانان له خپلو کلتوري ارزښتونو خبروي او له بله پلوه ورته د کلتور ساتنې پر اړخونو او ارزښتونو معلومات وړاندې کوي. عبدالمنان شیوایی ویلی شرق د سولې په خبرو کې د هیواد د رسنیو د ځای د مشخص کېدو غوښتنه وکړه. د سولې په خبرو کې د خبري پوښښ او د رسنیو د استازو د شتون لپاره د عدالت غوښتنې په مقصد د اطلاعات او فرهنګ وزارت
د مطبوعاتو د نړیوال مرکز په تالار کې یو خبری غونډه جوړه شوه. په دې خبری غونډه کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د خبرونو چارو معین عبدالمنان شیوایی، شرق د کلید رسانی ډلې مسؤول نجیبی ایوبی او د کابل نیوز د ټلویزیون رئیس او رسانی فعال جیلانی زواک په خپلو خبرو کې د سولې د خبرو د غونډې د خبری پوښښ په مقصد د سولې په خبرو کې د رسنیو د استازو پر شتون ټینګار وکړ. په دې غونډه کې لومړی د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د خبرونو چارو معین عبدالمنان شیوایی شرق څرګنده کړه د افغانستان د رسنۍ مسؤلینو او د خبریالانو د ټولنې د مسؤلینو د انتقادونو پراخه څپه راښکاره شوې ده چې په دوحه کې د سولې په خبرو کې د هیواد د رسنیو ځای او د رسنۍ ټولنې د استازو شتون مشخص نه دی. هغه زیاته کړه د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت په استازیتوب څرګندوم هغه څه چې د افغانستان رسنۍ ټولنې طرحه کړي دي د هیواد د رسنۍ ټولنې یوه برحق او قانوني غوښتنه بولم. هغه وویل چې د رسنیو د قانون او اطلاعاتو د لاسرسي قانون له مخې سانسور او سانسور پالنه یو قانوني ضد عمل دی او د افغانستان دولت د بیان ازادۍ ساتنې ته ژمن دی. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د خبرونو چارو معین زیاته کړه له همدې عمله د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت دریځ دا دی چې سانسور پالنه له منځه یوړل شي او رسنۍ د هغه څه د پوښښ حق ولري چې په خبرو کې طرحه کیږي. وروسته د کلید رسنۍ ډلې مسؤول نجیبی ایوبی د اطلاعاتو او فرهنګ له وزارت څخه مننه وکړه چې په عدالت غوښتنه کې د افغانستان له رسنیو سره همغږه شوی دی. هغې څرګنده کړه چې د افغانستان مطبوعاتو په تیرو شلو کلونو کې داسې پرمختګ کړی دی چې د رسنیو د غږ مړه کول اسانه کار نه دی. هغې ټینګار وکړ چې د سولې د دواړو لورو د مرکچي پلاو مسؤلیت دی چې باید هغه اطلاعات او پیښې چې په خبرو کې رامنځته کیږي د هیواد د رسنیو له لارې د افغانستان خلکو ته ورسول شي او د افغانستان د رسنیو استازي باید بیرته قطر ته لاړ شي. د غرض رسنۍ فعال او د کابل نیوز ټلویزیون رئیس جیلانی زواک هم په خپلو خبرو کې وویل چې په حکومت کې داسې اراده وینم چې باید د سولې د خبرو اطلاعات خپاره نشي. محمد طاهر زهیر وایي د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ځوانانو د فرهنګي فعالیتونو او کارونو ملاتړ کوي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست او نوماند وزیر محمد طاهر زهیر د بخدی فرهنګي کور له مسؤول او یو شمیر ځوانانو سره په کتنه کې د دوی فرهنګي فعالیتونه وستایل. په دې کتنه کې د بخدی فرهنګي کور مسؤول منیب ابراهیمی د نورو په استازیتوب خبرې وکړې او د دغه فرهنګي بنسټ د فعالیتونو او کارونو په اړه معلومات ورکړل. هغه وویل چې د دغه بنسټ زیاتې هلې ځلې د فرهنګي فعالیتونو له لارې د یووالي او ملي پیاوستون لپاره دي او له دغه بنسټ سره یې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ملاتړ غوښتنه وکړه. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست د ځوانانو په تیره بیا د بخدی فرهنګي کور د ځوانانو د فرهنګي فعالیتونو قدردانی وکړه او وی ویل چې څلویښت کلنه جګړه او په هیواد کې ناخوالې د دې سبب شوي دي چې فرهنګ څنډې ته شي. هغه ټینګار وکړ چې جګړه او تاوتریخوالی زموږ پر هیواد تپل شوی دی. تاوتریخوالی زموږ په فرهنګ کې ځای نه لري او د افغانستان فرهنګ ځانګړې ښکلاوې لري چې باید نړۍ ته معرفي شي. دغه راز محمد طاهر زهیر څرګنده کړه چې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ځوانانو د فرهنګي فعالیتونو او کارونو ملاتړ کوي. او هرات کې د میرزایان برناباد کتاب مخکتنه وشوه. د ارواښاد میرغلام رضا مایل هوروي اثر یا د میرزایان برناباد کتاب د ارتاکوانا فرهنګي او څیړنیز بنسټ له لوري د علامه سلجوقي په تالار کې مخکتنه وشوه. دغه کتاب د 1443 هجري لمریز کال په کابل کې د افغانستان د تاریخ ټولنې لخوا خپور شوی و خو له هغې وخته تر اوسه نه دی چاپ شوی. د هرات د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د فرهنګ او هنر امیر
زرغام وویل چې دغه کتاب د هرات هاغه کلی او سیمهیز قومونه معرفي کړي دي چې له زیاتو کلونو را په دې خوا په هرات کې ژوند کاوه. زرغام دغه راز وویل له میرزایان برناباد چې د تیموریانو په وخت کې ژوند کاوه زیات تاریخي آثار پاتې دي. دغه کتاب د میرزا رضا برنابادی له خطي نسخې څخه چاپ شوی دی چې ارواښاد میر غلام رضا مایل هوروي هم د دغه اثر د ژوندي پاتې کېدو لپاره زیاتې هلې ځلې کړې دي. میر غلام رضا مایل هوروي له څلوېښتو زیات لیکلي آثار درلودل چې په کابل، فراه او هرات کې د ښوونکي په توګه هم دنده ترسره کوله او د هرات له مشهورو فرهنګي څیرو څخه و. هدایت الرحمن ډاډ کلونه وشو چې د شعر و شاعرۍ په برخه بوخت دی او د ښه شعر لیکلو وړتیا لري. هغه وایي له شعر برخې سره بیکه چې مینې اړ کړی یم چې شعر ولیکم او په دې برخه کې کار وکړم. د ډاډ صاحب د کړي کار ثمره یوه شعري ټولګه ده چې خدای ما واخلي تر راتلونکي پنجشنبې پورې، او اوس یې تازه بله شعري ټولګه د شبو په نوم د چاپ په درشل کې ده. په نننۍ فرهنګي مجله کې مې له همدې ښه شاعر هدایت الرحمن ډاډ سره مرکه کړي. راځئ په ګډه یې اورو. ځان به لکه سور ګلاب په خپل ډنډر راقات کړم، ځان به لکه سور ګلاب په خپل ډنډر راقات کړم، بیا به صدقه وکړم ټول ځان به خیرات کړم. ستا د بې رخۍ کالی به واغوندم ښکلیا، ستا د بې رخۍ کالی به واغوندم ښکلیا، کټ کې به مې اړخ بدل کړم، درد به مې لا زیات کړم. زه د ده شبو یمه که ده ته یې ور نه کړم نو، زه د ده شبو یمه که ده ته یې ور نه کړم نو، ځان به غرغره کړمه ډاډی به مې میرات کړم. د همدې بیتون له ښه تخلیقګر او نوښتګر شاعر او د ښې فصیح او بلیغي ژبې خاوند هدایت الرحمن ډاډ صاحب سره ناست یو. ډاډ صاحب به نن خپرونه کې درته زموږ پښتنې ځواب یو خواږه خواږه شعرونه به هم درته وایي. ډاډ صاحب هرکلی درته وایي خپرونه دستری مشب خیر راغلی. مننه ګران ملګری پردیس، تاسو ته درالی ټول اوریدونکو ته سلامونه ونې کې هیلې. ډیره مننه ډاډ صاحب، خوشاله اوسېږي. ډاډ شعرونو کې داسې معلومیږي چې اول مات شوی دی او بیا شاعر شوی دی. د خپلې د شاعرۍ د شروع کېدو هغه انګیزه ویلی شي، کوم تاثر څه و چې شعر مو پیل کړ؟ ګران پردیس صاحب، هغه وخت د مکتب په شپږم صنف کې وم چې کله ما شاعري لوستله، او ما سره به ځینې کتابونه په بکسه کې بیا به مې لاغې ځینې انتخابول، او په ښوونځي کې به مې په سټیج ویل. نو بیا له هغې وروسته د شاعرۍ سره مینه پیدا شو. بیا لکه تاسې یادونه وکړه چې له شعر دې ښکاري چې ځینې مات شوی او بیا شاعر شوی. سړی چې کله په شعر کې یا په ژوند کې مات شي نو بیا له هغې بیا شعر لیکلی شي. دا واقعیت خبره ده. دا ماتېده خو بېلابېل ډولونه لري. ځینې ماتېده داسې شي هغه زموږ د وطن ولس حالات داسې دي چې سړی ماتي. یو ماتېده داسې دي چې د انسان په فردي ژوند پورې اړه لري. څه ډول ماتېده دي؟ داسې لکه تاسې یادونه وکړله، خبره داسې ده چې د وطن په حالاتو سړی که وګوري نو باید ودرېږي، هم که ذاتي مشکلات وګوري نو. زه په دواړو کې دردېدلی یم، نو د هغوی ګډوله ده، او بیا له هغې وروسته شاعر شوی یم او شعر مې شروع کړ. شعر لیکلو ډ راځي ځینې دي چې هغوی وایي ښه مې نه دي کړي شعر لیکمه، ولې چې هغوی به خپل دلیل ورته لري. شعر چې لیکي په خپله ته فطرتاً خوند اخلي، یا کوم څه چې باید زړه کې ستا دي او غواړي هغه چا خبره وایي زړه مې په شعر کې تش کړ یا په بل کار کې تاسې هغه. ګران پردیس صاحب، شعر چې دی زما پیشن دی، زما ذوق دی. زه شعر خپل روح ګڼم. که چېرته تاسې وګورئ ځینې ملګري لکه تاسې یادونه وکړله چې ځینې خلک دې له شعر ناراضه دي، لیکن بیا هم وایي چې خوښ مې نه دی. خو دا زه هغوی سره په دې فکر په دې اند نه یم. دا خدا معنی نه لري چې هغوی اصل کې شعر سره مینه نه لري. که شعر سره مینه لرلې ممکن بد ورته نه وي ښکاره شوی. دا خبره ده. بله خبره داسې ده چې زه شعر لیکم نه، ما نه لیکل کېږي. ځینې خلک یې په زور یې لیکي،
زی په زور نه لیکم ما نه لیکل کی همدل ته پښتنه وکم زه دی په سوشل میډیا سره بشیر دن ډیر لیکل کی یو وخت یاد دی بخیر میوان درزار او زنی نور فرهنګیانو سره زناس مجد یو می پک یاد دی اغوی تاسو مخامخ یا احساس د شیر صفات مجلس کی کیده مگر چې خ شیر لیکي مگر یو څور سره ذکر کیده چې شیر ډیر ورنه لیکل کیږي شیر ډیر لیکي تاسو وای یعنی زما پښتنه جواب هم دی چې زه لیکم نه ګرامر دې سم مخ کی می ویدرته چې زنی پزور لیکي زنی نه لیکل کیږي زلا غنیم چې پزور یو لیکم ز شیر لیکم انا مان لیکل کیږي او بل چلو یو لیکل شي ز بیا یو خراب عادت به ورته وایم دا درمه چې مان بیا ساتل کیږي نه شیر کرانه و ساتل شي بیا مزر ورته تنګي غواړم خلکو سره شریک کوم خلکو وګوري بل ملګری غوښتنه کوي به ورکا نو زکه په میډیا باندې په سوشل میډیا باندې ډیر یو څه موتیفونه دي که نه یا ځینې اصطلاح که څوک ورته وایي سمبولونه دي زما ستا په شعر کې به ډېر خوښ دي چې لیوانۍ ډاډ سور ګلاب یا په قبر د ګلاب کې خودل همدا ډول د ښار څراغونه د سړک یاده د یو څه چې ما ته یې ځواب راکړه دا نور موضوعات خو باید تاسو سره فطرتاً خپل ذات کې ښه دي بیا به کله ماته شخصي ووایي چې څه دي مگر یو څه چې دا د یارانو په تړاو در نه ځینې شکایتونه کیږي فکر کوئ دا د اوس دور همدغه یارانه ده چې کومې له ملګرو سره پالئ که نه ممکن دوه ډوله یو یې لفظي معنا ده یو یې معنوي معنا ده چې موږ یې لفظاً وایو همدا معنا ورکوي چې یاران در سره یو څه خلل کوي ملګر پر دې سه یاره خبره دا ده چې په ژوند کې سړی کله چې ځواني ته ورسیږي له هغې مخکې چې کوم ملګرتیا وي هغه خیر په هغه د ماشومتوب په دور کې حسابېږي بیا چې کله ځواني ته ورسیږي ځینې ملګري د ځینو پرمختګ نه شي زغملی مخامخ کې ملګری پس شا بیا سړی در سره نه وي نو زه هم ځینو دغسې خفه کړی یم او ځینې شاعري چې زه کوم هغوی ته یې کوم خو اوس مهال شعر چې لیکم که هغه مې مخکې لیکلی که اوس لیکم خاصتاً هم هغوی ته دي ځینو ته ځانګړي دي ټولو ته نه اوریدونکي به ستا د شعر د اوریدو په تمه ځکه موږ ستا د شعر د ښکلا په اړه خبرې کوو راځي یو شعر ورته ووایي مننه زندګۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي زندګۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي دې نړۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي ستا ټکرې سورې زما خالي لاسونه ستا ټکرې سورې زما خالي لاسونه بې وسۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي ډېر لی نه نه زما دا نه به شي زما پوهېږم نه زما دا نه به شي زما پوهېږم شبوګۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي خوا ته نه زما دا نه به شي زما پوهېږم شبوګۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي خپله برخه هر ماښام را ته رالیږي دې جنۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي خپله برخه هر ماښام را ته رالیږي دې جنۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي دنګه ونه مې غربت ډاډه اوبه کړه دنګه ونه مې غربت ډاډه اوبه کړه مزدورۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي دا به دې مننه دنګه ونه مې غربت ډاډه اوبه کړه مزدورۍ نه سړی کومې خوا ته لاړ شي ډېر لی ډېر ښه مخکې مې در سره په دې شخصي مجلسونو کې یوه خبره یاده کړې ده هغه د شعر کې د شبو یاد دی د شعري ټولګې په اړه به هم را سره وروسته خبرې کې چې هغلته نوی کتاب چې دی تللی دی هغه د شبو په نوم باندې تللی دی یو څه داسې چې ټولو ته ویل یا انسان ښه نه ګڼي یا یې ویلی نه شي ځکه ټولنه زموږ نزاکتن داسې ده اوریدونکي دا وایي د شبو په اړه دې پوښتنه وکړه کوم خاص څه تر شا شته چې باید تاسې دا لفظ ډېر وایي خبره داسې وه چې تقریبا درې څلور میاشتې مخکې په غزني کې له یوې راډیو سره لدیز په مجلس و او هغوی راته زنګ وهلی او په سوشل میډیا رانه شمیره واخیسته بیا هغوی سره غږېدم نو هغه دا پوښتنه را داسې وکړه چې ګران ډاډ صاحب که تاسو وګورئ په شعر کې مې ډېر زیات دغه لفظ استعمالیږي یا استعمال شوی دی او دغسې لکه تاسې پوښتنه وکړه ملګري غواړي چې پوه شي دې تر شا څه شته که نه شته نو زه هلته مې هم دا خبره وکړه دلته یې وایم که څه یې تر شا و خو اوس نه شته نو تر ټولو غټ ځواب همدا دی چې که پخوا و اوس نه شته خو شعر کې ژوندی ساتي بلې بلې یعنی زه هماغه پخوانو سترګو ګورم خبره ده پخوانو سترګو دې ګورم ښه ډېر ښه مننه راځه شاله اوسېږي دا د نوي شعري ټولګې یاده ما وکړه
وکړه نوم خو شابو دی بالکل. چې نورې څه ځانګړنې لري کله شاپ کېږي پاړی تاسو معلومات ورکوئ؟ تقریبا میاشت مخکې کتاب لاړ شوی کوزی پښتونخوا ته چاپ لپاره، او نوم یې لکه تاسو یادونه وکړه شابو دی. میهن خپرندوی ټولنه په جلال آباد کې دوی د چاپ لګښت په غاړه اخیستی دی او دوی چاپ کوي. او یادونه به زه اورېدونکو ته دا وکړم چې هغې راته ګران پردیس کړی دی. او مهمه خبره دا ده له خیره سره چې جمعه یو نیمه جمعه بعد انشاءالله خپرېږي او راځي. ښه، ډېر ښه. کتاب کې په کومو موضوعاتو یا په دې دوو برخو کې چې یو نظم دی بل شعر دی غزل فورم دی، کومه برخه کې ډېر کار شوی دی یا نظمونه پکې څومره دي؟ البته زه چې شعر مې لیکلی یو لیکم یې له کوم وخته ډېر کار مې په غزل کې کړی دی. هماغه دی چې غزل که په لومړي کتاب کې وګورم که غزل مې ډېرې زیاتې دي، څو نظمونه پکې دي. په دې کې هم دوه درې نظمه به وي، نور ټولې غزلې دي په دویم کتاب شبو کې. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. خدای دې وکړي چې کتاب خیر شاپ شي او ستاسو خپلو مینهوالو ته ورسېږي. د ده نه وړاندې دي یو بله شعري ټولګه هم وه، خدای ما واخلي تر راتلونکي پنجشنبې پورې. هغه کتاب کې دې مشوره د کتاب د پاره چا سره کړې وه؟ په ده کې دې چا سره وکړه که ټول خپل تخلیق و؟ هلته خو خبر داسې وه چې ملګري خو زما لومړی ځل چې کتاب مې چاپ کېدو ډېرو مطبوع والا راته ویل، او مشوره مې ملګرو سره پرې وکړله، هغه زما د بنډار ملګرو سره. بیا ګران آن صاحب سره پرې وغږېدم، هغوی وی چې ښه خبره ده، دغسې او دغسې مسایل سره شریک کړم. نو په هغې کې چې بیا کله چاپ شو، خو په نیم کې لکه ما هغه تېر خپرونه کې هم فکر کوم ډېره موده مخکې ما تا سره خپرونه کړې وه، هلته مې ویلي وو چې په نوم کې څه مشکل دا و چې ځینې ملګرو وایي چې نوم یې ښه نه دی. خو بیا کتاب نن سبا بیخي انشاءالله پیدا کېږي، نه نشته دی، ختم شوی دی، کتاب وتی دی. نو هلته هم ځینو راته وایي چې باید شبو وي هغې کتاب نوم. نو بیا له هغې وروسته دغه کتاب چې ما چاپ کوم او یا مې اوس لیږلی دی، لکه تا سره ما مشوره وکړه ملګرو سره، نږدې ملګرو سره ځان غوندې دي، نو هغوی وویل چې باید لکه څنګه چې مخکې ونه شو باید اوس وشي چې باید شبو نوم شي. او زما خپله خوښه هم دا رایم هم دا وه چې باید شبو زما د کتاب نوم شي. بس د کامیابۍ په هیله خوشحاله اوسېږي، او بیا هم وایو چې خدای دې وکړي کتاب راشي او ستاسو مینهوالو لاسونو ته ورسېږي. د خپرونې وروستۍ برخه ده، کوم بل ښه شعر در سره وي موږ به یې واورو. زه به غزل ووایم. تا چې د زمانه خپل خیالونه واړول، تا چې د زمانه خپل خیالونه واړول، ما هم لکه هر موسم رنگونه واړول. ډېر ښه. تا چې د بل چا پر ولي لاس ور واچولو، تا چې د بل چا پر ولي لاس ور واچولو، ما هم په خپل سیوري لاسونه واړول. ډېر څه چې ضرورت و، څه چې ضرورت مې شو پیدا، نو هر چا پرېښوم. څه چې ضرورت مې شو پیدا، نو هر چا پرېښوم، هر زړې له ما نه خپل مخونه واړول. الله، ډېر ښه. څه چې ضرورت مې شو پیدا، نو هر چا پرېښوم، هر سړي له ما نه خپل مخونه واړول. او څومره په مکیز دې خپله لاره کړه بدله، څه په چلو هنر دې خپل خویونه واړول. الله الله. ته زما شبو نه وې د بل لیونۍ وې، ته زما شبو نه وي د بل لیونۍ وي، هسې دې ما ډاډ باندې کلونه واړول. واه واه واه، ډېر خوندور. ډېره مننه ډاکټر صاحب ستاسو د بریالیتوبونو هیله کور مدان چې په خپرونه کې به سره ګډون. مننه تاسو پردیس صاحب او اوریدونکو، کور مدان خوشحاله اوسئ. اوس هم حضرت یوسف یوسفزی ته غوږ نیسو چې یو په زړه پورې شعري دکلومه را اوروي. کرخه. کرخه، نظم، شاعر اسرار اتل. دا ضروری نه ده نادانې چې همستا به کیږي، د قسمتونو فیصلې په اسمانونو شوي، او ته په ځمکه کرخه را کاږي چې دا به کیږي. زه ستا د مینې نه منکر نه یم، خو څه وکړم، زما حالات ما ته د دې اجازه نه راکوي چې بوډۍ مور د انغري لوګو ته داسې پرېږدم، د خپلو ورونو د لاسونو نه کتاب وتروړم. ناجوړه خور چې ما ته وګوري ځان کلک کړي، وایي مالا دارو مه راوړه، خیر دې لالا جوړه بشم. ډوډۍ به خدای را کوي، خار پریک د خپل کور لرازه، د لوږې نمرو لکشان ورونو لا او مور لرازه. هغه هم ټیک وایي چې خار خونړی شوی دی اوس، هر وخت به مونه وي، غوغا جوړه قیامت جوړ وي. خو دې غوغا کې هم د کلي کور آواز اورمه، چې بنګړي وینم د ناجوړه خور آواز اورمه. آ لیونۍ، زمانه هر وخت بنګړي غوښتي وو،
وړی سیاله لا کشری ورور می بلوری غوختی و د مور د زوړ سادر پیوند زما په زړه کې جوړ دی. پلار خو می دی ارمان تر ګوره پوری ورسو چلوی افسر بشي او ټولی مسلې بهل شي، په کلی کور کې را ولاړی کشالی بهل شي. ترا توایا دی حالاتو کې زسو وکړما که خار پرېږدمن الله سمی کتاب غورځیږي، کتال لاس در کوم د خپل سادر پخی وباسم، زکه چې ته د شیش محل پر رڼاګانو پای او چې سلی راشینو زمونږ د ډیوی سا وباسي. زما په ژوند پورې ستا ژوند تړلې منم گرانی، ژوند کې مستا شینو خبرې گرانی، سب کیږي د مورخ په ابلی خو جنت مل قسمت اوزی. که بنگړی یو نسما هغلی ونیلا دوایی و نخلم، زبنا جوړ خور ته ډیر زیات ملامت شمع، که شری ورور د جهالت رو تسنگ گزار کړم. بل خوازما د محبت درنا لمر ډوبېږي، زه هم انسان ما هم مینه کړي زړه لرم خو، زه هم انسان ما هم مینه کړي زړه لرم خو، زما غربت زما د مینې په مری غلې دی. ځکه په خپل زه د خپل تن کې ارمان قاتل شوم، چې ما د خپل جنت جنت کور قتل نشو کوي، بس په دې پوه شوم چې خپل ځان باندې جبر وکړم خو خپل جنت کور د غربت په تیزندو آزاد کړم. گرانی ما پریک دا پدی خار که ډیر غټانو سیگی، گرانی ما پریک دا پدی خار که ډیر غټانو سیگی، ځان لا سوک سیالو گورا ډیری خوشحالی بدر کړی، ځان لا سوک سیالو گورا ډیری خوشحالی بدر کړی. د خبرونې وروستۍ او د پوهنې برخې ته ورسېدو، او دلته به درته یو په زړه پورې ادبي مطلب در وړاندې کړو. د ادب پوهنې برخې ته ستړي مشئ، په تیرو خپرونو کې مو د ادب د کلمې په اړوند د ځینو پوهانو او عالمانو نظرونه اورېدلي وو. نن مطلب لرو د ادب موخه او غرض. له ډیرې پخوا زمانې راهیسې د ادب پوهانو لخوا د ادب په هکله دوه نظرې ډیرې عامې دي. لومړی ادب د ادب لپاره، او دوهم یې ادب د ژوند لپاره. د کشاف تنقیدی اصطلاحات اثر لیکوال په دې اړه په ډیر تفصیل سره بحث کړی، چې دلته یې په لنډی سره ځینې ټکي راخلو. ادب د ادب لپاره نظری پلویان ادب یو خاص جمالیتي یا ښکلی څیز ګڼي، او په ادب کې د مقصدیت او ټولنیز افادیت قائل نه دي. دا غوی پنیز د ادب دنده یوازې دا ده چې خلکو ته خوښي وروبخي، او له ښکلاییز اړخ پرته ادب بله موخه او پیغام له ځانه سره نه لري. نو له ادب څخه له دې پرته بله تمه بې ځایه ده. خو د دې لپاره په وړاندې بیا ادب د ژوند لپاره د نظری پلویان په دې اندي چې ادب د خوښۍ او خوند تر څنګ یوه بله مهمه دنده هم لري، او هغه دا چې د ژوند په اړه زموږ معلومات زیاتوي، چې دا له موږ سره د ژوند د چاپریال په پیژندنه کې پوره مرسته کوي، چې په دې صورت کې ادب موږ ته د ژوند ښکلاوې او بدرنګۍ هم راښایي، او د هغو د اصطلاحو سمون لارې هم، چې دغسې د ژوند د هوساینې او سوکالۍ لپاره د هلو ځلو کول د ادب د ژوند لپاره نظری بنسټیز پیغام دی. د ادب لپاره نظری پلویان ادب له یوې خوا د خپل ټولنیز هدف او ارزښت نه رابیلوي، او پر دې باور دي چې ادب یوازې یوازې انسان ته روحي خوښي، لذت او تسکین وربخي او نور هیڅ نشي کولی. دوی د ادب په محتوا یا منځپانګې او مضمون کې د نغښتي ټولنیز، اخلاقي، روزنیز، تنبیهي او هڅونکي ځواک لاغیز او اهمیت نسترګې پټوي. د دویمې نظری یعنی ادب د ژوند لپاره پلویان بیا په دې عقیده دي چې ادب د ښکلاییز او روحي خوند او تسکین تر څنګ د ټولنیزې او اخلاقي روزنې اصلاح او سمون، او د وګړو د ذهنونو د روښانولو او هغو ته د لارښوونې دنده هم په غاړه لري. ادب پوهنه اثر لیکوال د ادب د ژوند لپاره نظری، او په ادب کې د موخې او پیغام د مسئلې په اړه د مفصلو څرګندونو په یوه برخه کې وایي. که موږ له پخوا څخه تر اوسه پورې د یوې ژبې ادبیات مطالعه کړو، نو لیدلی شو چې ادبیاتو همیشه په یوه او بله بڼه ټولنیز، فکري ارزښت او مفهوم لرلی دی. دغه فکري ارزښت او مفهوم په واقعیت کې هغه مقصد، غرض، موخه او هدف دی چې لیکوال یې نورو ته رسول غوښتي دي، او همدغې موخې او هدف ته د رسیدو لپاره ادیب له هغې نه یوې اغیزمنې وسیلې په توګه کار اخیستی دی. که د هر قوم، ملت او ژبې ادبي تاریخ ته ځیر شو، راته به څرګنده شي چې د هغو د
چې دا غو دردمن او با احساس ادبیات په یو بل بړه د خپل فکر نظر او عقیدې د تبلیغ یا خپروي د قوم او ملت د ذهني ویختیا مانوي لوړتیا ټولنیز اصلاح د سمون لپاره ادب دی وی وسیلې په توګه کارولې او په دې ترتیب په خلکو کې د کار عمل اصلاح سمون او بدلون جذبه راولاړه کړې ده. د بیلګې په ډول که د پښتو او دری ژبو په ادبي تاریخونو کې د فردوسی، خوشحال خان خټک، سادی، حافظ، بایزید انصاری، رحمان بابا، اقبال او نور نومیالیو لیکوال او ادیبانو آثار لولو راته معلومه شي چې هغوی څنګه ادب د دینی، مذهبي عقایدو او د ټولنیزې اخلاقي خیر ښېګڼې د قومي او ملي احساس د بیدارۍ او تبلیغ لپاره یوه ډېره اغېزمنه وسیله ګرځولې او خپله ټولنیزه موخه یې ترسره کړې ده. د ادبپوهانو په اند په ادب کې ښکلاییز اړخ او د ادبي فنونو استعمال د دې لپاره کیږي چې ادیب مقابل لوري ته خپل پیغام او مقصد ژر او په ښه ډول ورسوي، په هغه کې احساس او عاطفي خوځښت را پیدا کړي او ذهن یې د پیغام اخیستنې او په غرض او مقصد ښه پوهېدنې ته چمتو کړي. د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د انعکاس فرهنګي مجلې خوږو مینوالو، دا وا د دې اونۍ د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه چې ما ير محمد پردیس درته د خپل تخنیکی همکار جمیل وصال په ملتیا وړاندې کړه، تر بلې اونۍ چې بیا ستاسو درنه چوپړ تر اعظم تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم. هر چیرې چې اوسئ خاد او آباد اوسئ.